فقات دو خبری ذکر گئی. یو خبر ذکر گئی وکرہ الضیافہ، ضیافت ملمسیت ہوئی. مڑی والا لا مکروہ دی، حرام دی چې خلق له ملمستیا وکي د مړي په دغه درې ورځو کې. ځکه په دې غم راغلی خلق به دوی له راوړي. نو وکره الضیافه. او دویم بیا وایي وکره طعام المیت. دې خبره پکې راغلې ده نو وایو. دویم وکره طعام المیت، مکروه ده د مړي روټه. یعنی څه مطلب شو؟ هغه چې تعالی ملمستیاو که نو هم مکروه دي، حرام کاریو کو. او تک التکینی او خورین او تم حرام کې. دکه حکم د نبی علیہ السلام سو چې جعفر والو کر روټه یو سے زکه پاغي غم راغله خپل بی بیان ته اسنو لاهل جعفر طعام. جعفر والو له روټه تیار کیو یو سے زکه پاغي غم راغله غم مشغوله کړي. دین دی ویلي چې ورته جعفر والو خیرات کړي تاسو مو کرو خو مالم ته وروړي. د پاغه غم راغلی 3 ورځې ولته اوسه. د 3 ورځو نه پس چې د غم ورځې ختمې شوې دی پوره سټی ټاون له خروټه او کما منی کې خیرات کې کړ وکا. خو چې مړی پسې کم خیرات کیږي هغه په غریبانو باندې خوري. پچا بخوري؟ په غریبانانو بخوري، په مسکینانو، فقیرانو، محتاجانو بخوري. علما دومره پورې ذکر کوي که د مړي پسې چې کم خیرات کیږي کاغه دې په مالدار باندې وخوړو نو داسې شو چې نالې ترې وغورځو. 3 ورځې دا غم دي خلک به تاله راوړي. او کله چې 3 ورځې تېرې شوې نو بیا شریعت کې تخصیص نشتا چې دا د جمعې شپه ده نو خیرات به کوم په بله شپې نه کو. چا ویلي؟ الله ویلي، دا الله پیغمبر ویلي. چا ویلي؟ د صرف بیا د جمعې په شپه خیرات کوي او بیا دا سلویختی ده او دا کلیزه ده. شریعت کې د ورځې تخصیص نشته، ورځ خاص کول نشته. په کومه ورځ چې خیرات کې وکا خود 3 ورځو کې دنه مکوه ورځ ولا مخاص کو. او دغه خیرات بخوري په غریبانانو باندې. بل مصیبت داره مون خیرات صرف دیګونو ته وایو. خیرات څه ته وایو؟ دیګونو ته وایو. چې دیګونه و پخو او میخه والالو دا خیرات ته. زله خیرات طریقه راته خیر اس یو چې سړی میخه علالی او یو شل دی ګروجې پخی سونه خرچه پې راځي. یو 2 لک روپے به پې راشي. زه 2 لک یې واچو. ته به خپل علاقه کې غریبانان وشمېرې چې ستا په علاقه کې کم کم خلک کمزوري دي، غریبانان دي. ته به هغه وګورې. مثال 10 کورونه دي. څومره دي؟ 10 کورونه. ته به داسې وکړې 2 لک روپۍ په خیرات راځي که نه، نو ته به له دې نه 1,000 روپۍ راوالې او غریب له به لاړ شي داسې ماسخوتن تیاره کې ور به ورته وړبې نو چې روځي نو هغه 1,000 روپۍ به له لاس کې کېدې. اب وایي داسې دي وی دا ستا حق دی استعمال کا. دا سی بیا بل غریب نه لاړ شه 1,000 ورکا، بل لاړ شه ورکا. یو میاشت خو به هغه درستخان اوچلیږي که نه، نه چې هر ماسخوتن او هر غرمه هغه روټۍ ته کیني نو دعا به کوي که نه به کوي. او که نه هغه یو مجمروجې وخوړی او بهر ووتو
وی که دا غوښې پکې لږه ډېره اچولې و نو څه کور به روان شو. نو که د دغې په ځای باندې د نام نمود په ځای باندې که ته دې غریب له پټې ورکې، ستا د هغه او د الله منځ کې معامله ده، بل څه خو نشته که نه. د دې نه اوچت خیرات شته، خو موږ دا نه کوو. تو ته زر پیري ووایه دا نه کوي، ځکه چې خلک به وایي چې بابا وله ټول عمر ګټلې وه او دو بجې د مرګ نه پس یو دیګ هم پوخ نه کو، اسې به اسې خاورو کې وټومبلو. نو ریا شرک دی، ریا سره شرک دی، ګناه ده، حرام دی. نو ته خیراتو کې او ریا پکې راغه نو سوې الله دا کومه ګناه دی ما له راکه هغه زه پلار ته بخم، مخکې ډېره توره کړې ده چې ته پسې لا نوره ګناه مولېږه. ته خو ډېر کم عقل سړی. نو زمونږ عظم اعمال داسې دي که خبره د حساب او د کتاب شو نو بیا قیصه خرابه ده، او که الله خپل فضل او کرم وکړو نو بیا له خبره ده. ته مو امید خو مشته که نه؟ الحمدلله.